ویسټ انډیز کرکټ ملي لوبډلې د سویلي افریقي لوبډلې پر وړاندې د 500 لوبلړې په وروستۍ لوبه کې په شپږو وکټو ماتې وخوړه او دغه لوبډلې یو پر یو پای ته ورسېده. د سویلي افریقي او ویسټ انډیز کرکټ ملي لوبډلو ترمنځ د 350 لوبو د لړۍ دریمه او وروستۍ لوبه د سویلي افریقي په قربتوب ترسره شوه چې په پیل کې سویلي افریقي د لوبې د ټاس تر ګټلو وروسته د توپچونې پریکړه وکړه. ویسټ انډیز کرکټ ملي لوبډلې په ټاکلو 500 کې دا ټولو لوبغاړو په سوځېدو سره 260 منډې جوړې کړې چې برنډن کینګ 2 نیکولاس پوران 9 او جیسن هولډر 6 زیاتې منډې ترلاسه کړې. دا سویلي افریقي لوبډلې ته کویتنزی پورتن او مارکو ینسن 2-2 پر نیل نیګیډي او مارک کرام 1 وکټ ترلاسه کړه. سویلي افریقي د ویسټ انډیز د لوري د 260 منډو هدف د څلور لوبغاړو په سوځېدو سره پوره کړ او ویسټ انډیز سره یې دغه لوبلړۍ برابره کړه. د دوی لړلې هنری کلاسن، یوسل نونس او مارکو ینسن 3 زیاتې منډې وکړې. بلخوا ویسټ انډیز لوبډلې لپاره جوزف 3، اکیل حسین 2 او کایل مارز 1 وکټ ترلاسه کړه. د کرکټ نړیوالې شورا په کرنې غونډه کې د 2023 میلادي کال یو ورځنۍ نړیوال جام نیټه وټاکل شوه چې له مخې به یې دغه جام د اکتوبر په 15 پیل شي او د نومبر په 19 به پای ته ورسیږي. د دې سترو سیالیو د ترسره کولو لپاره د هند احمد آباد، بنګلور، چینای، ډیلی، ګوهاتی، حیدرآباد، کلکتہ، لکنو، آندرو، راجکوت او ممبئی ښارونه ټاکل شوي دي او په دې ښارونو کې به لوبې وشي. په دغه ټورنامنټ کې به د 6 ورځو په موده کې د 3 ناک آؤټ لوبو په ګډون 8 سیالۍ ترسره شي. معمولا آی سی سی لږ تر لږه 1 مخکې د نړیوال جام مهالویش اعلانوي، خو دا ځل د هند له حکومت څخه د لازمو اجازه ترلاسه کولو لپاره هند کرکټ بورډ ته په تمه دی چې هغې کې د ټورنامنټ لپاره د مالیې معافیت ترلاسه کول او د پاکستان لوبډلې لپاره د ویزې ورکول دي. د آی سی سی په 3 غونډه کې چې په دوبۍ کې ترسره شوه، هند کرکټ بورډ نړیوالې شورا ته ډاډ ورکړ چې د هند حکومت لخوا به د پاکستان لوبډلې لپاره ویزې ورکړل شي، خو د مالیې د معافیت مسلې په اړه به ژر خبر ورکړي.